قال الله عز وجل إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بعثت قاسما أقسم بينكم رواه البخاري أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ذل شريفا اللهم صل على محمد وآله وعترته وأولاده وأزواجه وكمل أتباعه وبارك وسلم عليه وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عباد الله الصالحين. دديرو درنو قابل قدر وقابل صد احترام علماء الكرام ومشايخ عزوام بالخصوص صدر جلسة پیری طریقت اور احبر شریعت سید السادات سیدنا و مولانا مخدوم زادہ جناب پیر طاہر علی شاہ سے مبارک قدس سروحو پہ اجازت زما قدر من رون اسلام پا مختصر وقت کی اصول کلمات قدیم وضو باندے چدا ہر سے انسان تبیلو شوی دی و ملاوی گی که صحت دے که عزت دے که دولت دے و که بچی دے و که عافیت دے و که ایمان دے چه دا سمرا نعمتو ندی که ظاہری دے و که باطنی دے که اس فی الحال منگو تاسو تمیلو شوی دے و یا مستقبل کی منگو تاسو تمیلو ایدون کی دے دا دے ہر ساعتا که ان کے ذات و فیدا که ان کے ذات رب کریم جل جلالہ دے و دا دے تقسیم ان کے ذات پا دے اعتبار چی دے سبب دے وجود دا ہر نعمت دے اگر سید الکائنات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک دے قرآن کریم کے رازی پسور کوثر کی الہ العالمین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی انا اعطیناک الکوثر دا کوثر پا تفسیر کی دیرش اقوال لی دا چی کوثر نسم و رد دی چی رب بی کریم و توی چی منتا دا کوثر عطا کردی کوثر وزن فوعل مراتنا عند جواہر خیر کسیر منتا دا دیر زیاد خیر کسیر عطا کردی وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوْتِيَ خَيْرٌ كَثِيرًا اور امام بخاری خبال صحیح کی دوزہ حدیث نقل کرے کتاب العلم کی و کتاب الجہاد کی کتاب العلم کے عزیز اِنَّمَا أَنَا قَاسِمْ وَاللَّهُ يُعْتِي سید الکائنات فرمائی تقسیم اول کی عزیم اور رب کریم چھدے اغاعتا قول کے بیا کتاب الجہاد کی امام بخاری دا حدیث روڑی فرمائی جعلتو بعثتو خاسما اقسم بینکو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زفر تعالی تقسیم اول کی را لے گلے لیم استاسو پا درمیان کی تقسیم اول لازل کو ماں بعضی کسانو تداوہم لگی چی دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب العلم و کتاب الجہاد کی ذکر کرے نمورات دینا صرف علم و صرف غنیمت دے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و علم تقسیم اولے و غنیمت بے تقسیم اولے اور دین علیہ ونم سمورات ندی خدا دیر بیکار وہم و بیکار گمان دے مولا لقاری چاہد احناف ایو عظیم فقیح و عظیم شارح دا حدیث ہو دے باب الاسانی مشکار کی بدی حدیث باندی دیگی دا چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہ زد اقسیمول کو باری تعالی عطا کول گئی دین سن مراد دی
مولا دے قاری وی العلم والغنیمة ونحوهما مراد دین علم دے مراد دین غنیمت دے ویواز علم و غنیمت مراد ندے دا علم و دا غنیمت بشان نو بشیا صحت عافیت عزت دولت علم غنیمت بچی اور دا ہر نعمت دا دے پیدا کرون کے بتا کرون کے ذات اللہ و عد تقسیم اول کے ذات محمد مصطفیٰ یاد بین کون ذکر گئی وقیل البشارت لصالح والنزارت لطالح دا چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیچے پر اطلاع عطا کول کے ذات تقسیم اول دین اسم مراد دی بے دین مراد دا دے چی نیک سڑی تا زیر ورگی و بد سڑی تا یار ورگی دا دین مراد دی پدی کائنات کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیر خورے اول صحابہ کرام کہ در امام الانبیاء در رحمت پر ایک پاک زبان پر دنیا کی در جنت زیر تو ورکا ورکریشی ددہ بشارت اور زیر عطا دور کے ذات اللہ و تقسیم اول کے ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا چی در دریس و دیار رزب دریس صحابہ کرام بارا کی زیر رہا لے کہ تاسو طرف بھی قریب معافی کری کہ سکوئی مواخذہ بدر سردیوی ابو داود شریف کی حدیث موجود دے یوزن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علی سبتو بازنور ملگرو ددتوئی کہ تاسو بلار شئی روزت خاخ یو مقام دے یو باغ دے انتا با یوزنان روانے لکوچیانو بندلوو یگا گرب یچولی اگی سر یو خط دے و دا خط یو شخص دا مکی موظمی مشرکانو تلیکلی و زمو پت رزونی ورکیانی تلیکلی دی دا خط دا دی زنانی نروڑی علی کا کم اللہ وجہ فرمائی زوم و ملگری دا سرو اسنو ورن خمی وروانو لی روانشو روزت خاف مقام تلیلو اغباغم بینا کو دا باق پدی خواد زنانی روانا دا او سنگی چی امام الانبیاء فرمائی لیو و مقا سوا یو نوو لکا گرین اجولی وا ورطا مغیطا ادردو ورطا ویلجی اخرجی کتابی کتابا خط رو باسا خط در سرکم دے یا غیر اتا ویلجی ما سرکو خط نشتا او ویرو جڑاو فریادی شروع یا مونگا ریسی اتا ویلجی دا زنانه رشتیاوی خط بور سرنی ویا غصش چه رسول اللہ مبارک ویلجی خط ور سرنی دی سر خط شتا وی دا غصی حالت کی ورطوئی چی یا با خط رو باسی یا با دینا دا کپڑی اخواہ کر تالیشی کم خط رو باسا وی دی زنانا کمسی تلاس کو دا کمسی کی زن دا خط پڑکڑے و خطی روی بستو بینا داوال وی علی سے مقتو قتل جو قتل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رشتے بیلیو یا خلینا علم نیم ثابتی پچاس سات کلومیٹر فاصلہ کی در یو زنانا یو موزے کی روان دا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تدلتا فتح لے گی علم پر تحاصلی گی صحابہ کرام لے گی اور جکم زی عدیت نشان تہی گئی وہ اغزی دی صحابہ کرام اغزنانے بیا موزی لاچہ علم غیر تسید کائنات نشی ندہ ملسشید خطر آواز تو جی خطر روڑو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیور کو جی قربان ختم روڑو مبارک صلی اللہ علیہ وسلم جی خط کو لوگ ہوئی قتل اغد حاتب رضی اللہ عنہ دا طرف نا مشرکان تری گلی شیو نبی علیہ السلام دیر زیاد خفش حاتب سے گرو وقتو بیدا صدی لکلی دی وی سب منافق نیم جلتیو نکی سزارا نکی کی صدر تا کوم چدا خط میں ولی اغیت لکلی ستاسو دا رزونی میں ولی اغیت بیان کری ستاسو دا صحاب اکرام و مکم و الزمکی دی مشرکان و سر رشتیب دی انت تعلقاتم دی او زمان انتا خپلوان دیو بچی می دیو سکاروبار می دی او دی سر زمان اس تعلق و رشتے نوی دی سر میدان مواحدہ کڑے وا جیسے بابازی پٹ حالات دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تازو تا بیانو و زمان چی کم خپلوان تازو سر حسینی ویا کم زمان مال چی دارتا دے ناغی تا بسنو آئے صرف دا زان و دا خپل مال و دا خپلوان و دا حفاظت پا غرز مداکار کڑے واللہ عظیم کا یا رسول اللہ منافقیم دیکھو عمر فاروق سے غصہ دے تعلیگی را تعلیگی دوری دا پاشنا را بحر کردی دا رسول اللہ مبارک دوئی دعنی عبدال و حاضر منافق پریمی دا دا منافق دے سر دے وہم
رسول الله مبارک ورته وایي چې ته خبر نه یې چې دا بدری صحابي دی بدر کې موږ سره شریک شوی او بدری صحابه کرامو ته خدای تعالی ارسما کړی دي زما په زبان هغې ته زیری ورکړی شوی دی. رب کریم ورته وایي اعمل ما شئتم چې څه خوښوئ هغه کوئ. تاسو سره نن خبر مواخذه نشته دا بدری صحابي دی. دا کوم زیری چې دي تپیلو شوي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم وایي زه قاسم یم زیری به یې تقسیمول. دا د هغه صحابه کرام چې د حدیبیې میدان کې د ټیکر د وجې د لاندې څوارلس نیم سوه صحابه کرام دي د امام الانبیا د رحمت په لاسونو بیعت کوي هغې ته زیری راځي. لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. هغه د ټیکر د ونې لاندې چې ستا په لاس باندې بیعتونه کول رب کریم وایي زه د دغې مؤمنانو نه راضي یم. دا زیری دې ته د محمد مصطفی په زبان تقسیم شوی ملو شوی دی. عطا کوونکی ذات الله و تقسیمونکی دی دی. دا چې دې مبارک یو باغ کې ناست دی او د باغ چې کومه دروازه وه په هغې پټي ګډې ته او سکوردي ته یو صحابي ولاړ دی او دغې دوران کې ور وډزېدو د باغ دروازه وټکېده. شخص راغو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې دروازه څوک وهي وی ګلو که ورته چې هر څوک یي ابشر به بالجنه زیری ولا ورکه چې ته جنتي ورادننه شي. هغه چې دروازه ګلو که هغه صدیق اکبر صاحب و بیا عمر فاروق صاحب راځي هغه ته ورنه جنت زیری ورکو. بیا عثمان صاحب راځي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دې څوکیدار ته وایي ورشه د باغ دروازه ګلو که او چې هر څوک وي زیری ولا ورکه چې ته به شهید کېږي. هغه چې د باغ دروازه کولو که هغه عثمان زو نوریخ صاحب و یو خو د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم علم غیب ته ثابت شو چې ده ته باری تعالی ډېره په لویه پیمانه کې د غیبو علم ورکړی و. دویم ترینه دا ثابت شو انما انا قاسم والله یعطی. دا زیری چې څومره چاته ملو شوي دا زیری د ثواب دی. قرآن کریم کې چې کوم بشارات راغلي ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار. اغا کسان چې ایمان راوړی او نیک اعمال کړي دي ته باغونه دي او داسې باغونه دي چې د هغې د ونو لاندې د بنګلو لاندې به څلور نهرونه بهېږي. اوس دا زیری چې مؤمنانو ته میلاویږي د دې عطا کوونکی ذات رب ذوالجلال دی د دې پیدا کوونکی ذات رب کریم دی او د دې تقسیمونکی ذات محمد مصطفی دی صلی الله علیه وسلم. زما معززو نو دویم قول ورکې دا دی چې مراد د دې نه چې دې مبارک وي زه تقسیموم الله پاک عطا کول کوي زیری تقسیموي زیری به تقسیمول. والنصارة للطوالة او يريو دبكيو تهديد بي تقسيمولو دبرق او دبيكار انسان دفارا. وانزل الذين او يروا بكسان چيمان فاخرت باندين لدي دا قرآن الكريم بي دي سمرا انزارات دي دبكياني دي تهديدات دي دا دي عطا كون كي ذات رب ذو الجلال او دا دي تقسيمون كي ذات نبي اكرم صلى الله عليه وسلم مبارك دي. او بیا مزید مولا علی قاری حلوی حنفی شارح نے مشکات مصنف در مرقات باب الاسنابی کی کل قول ذکر تی وقیل یمکن ان تکون قسمت الدرجات والدرکات او دا ممکن ادا دا چی نبی علیہ السلام ہوئی چی خود تعالی عطا کول کی زی تقسیمون کو چی دا پا جہنت کی دا درجو تقسیم او پا جہنم کی دا درکو تقسیم مرج. جنت کے درجات دی جہنم کے درکات دی طبقات دی و درکات دی. مقصد دا کچا دا جنت کے درجہ میں لگی گی مقام میں لگی گی منزلے میں لگی گی رکو میں لگی گی عطا کرون کی ذات اللہ و دا دی تقسیمون کی ذات محمد مصطفیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا جی جنت کی یو جنتی با دخپل ملگی ملاقات ترش دا غطا سر و مانے و بغلے چھو گوری آغا با دے نظر کے دیر ڈولی و خستخ کاریش دے باغی تو پس خی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم تبراشی وید اللہ دربار کی ما تا سفارش ہوگا
چې زما دې انډیوال ته جنت کې دا کومه بنګله او کومه ماڼۍ ورکړي چې دغسې مقام او رتبه او بنګله ماته مراکي. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا جنت کی دنم شفاعتون اکی در رب کریم دربان کی بسوالو کیو دے جنتی تبا اغسی کسر و معنی و اگلے میلوش حتا کہ ان کے ذات اللہ دے و تقسیم ان کے ذات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دے پا جہنم کے درکا ان المنافقین فی الدرک اسفل من النار دا چی منافقان با جہنم پلان دی طبقہ کی پراتی درک اسفل کی بپراتی عطا کہوں کے ساتھ منافقانوں کا نظر درک اسفل بری تعالیٰ دے و تقسیم ان کے ساتھ جہنم دے درکاتوں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے چھے کم کافر دے جہنم کے کم درکہ رکھیں کم تبقہ رکھیں ناغی تقسیم ان کے ساتھ محمد ربی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دے زمان معزد اب یا علی قاری ہوئی ولا منع من الجمعی وی کدا ټول اقوال را جمع شو دا ټول مراد شي وی پدې کې منع نشته دی دا ټول اغستیش چې هر یو سیز که علم دی که غنیمت دی که بچی دی که صحت دی که حسن دی که عزت دی که مال دی که دولت دی که نیک عمل دی که نیک سیرت دی که نیک صورت دی که دراز عمر دی که هر څه دی که حج کول دی که عمره کول دی چې دا هر نعمت بنده ته رسیږي د دې پیدا کوونکي تا کوونکي ذات الله خو د دې تقسیمونکي ذات محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک دی پدی مانا دسمکہ کی جدا سن دی دچادا پارا پیدا دی هو اللذی خلق لکم خلق لکم ما فی الارض جمیعا لکم کدا لان انتفاع دی اللہ ازاد دی استاسو دپار پیدا کری دی تمام اغسر کی پسمکہ کی دی لنفعکو استاسو دنفع دپار پیدا کری دسمکہ کی جسن دی کمی وجات دی کہ حیوانات دی کہ نباتات دی کہ جمادات چی دا ہر یو سیز دے رب کریم وی خلق لکم ما فی الارض جمیعا رب کریم دا ہر صفت اسمت کی چی دی ستاسو دا نفع و دا فیدی دا پارے پیدا کری دا ہر صفت انسان دا نفع دا پارا پیدا دی انسان دا صد پارا پیدا دی دا اللہ دا بندگی دا پارا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون انسان دا چانا پیدا دی اصل دے انسان سوک دے ابو البشر اول آدم علیہ السلام دے آدم علیہ السلام دے چاہ دے مخ پیدا دے پروائیت دے مستدرک دے حاکم کی رازی مرفوع حدیث دے عمر فاروق سے براوی دے کہلے چاہ آدم علیہ السلام نے لفظش او پا جنت کی اختیہ واقعش ہو شجری منہی انہا نے بدانہ ہو خوڑا او داہی پا بنا دے دستان پا سلندیت مقام کے دیرہ کچھ ہو او دری سوکار ہو جڑل او دوم رو ده جڑه او که علماء لیکلی که ده تمام انسانیت دستر به اوخ کی پشمول ده اوخ که ده داود علیه السلام داره جمعشی چه آدم علیه السلام سوم رو جڑه کرده و ده ده طول انسانیت دستر به اوخ کی پشمول ده اوخ که دستر که ده داود علیه السلام او دستر که ده فرشتگانو ده ده آدم علیه السلام دستر به اوخ که تنه نسی تری سوکار جڑه کرده و سلوی خجونه کرده و مبارک پیتر گزا لڑو وہ گزا پلنو مبارک میں ایک ہزار کال عمر ہو آو بیا دری سوا کال بعد فرشتہ والقرابی و اشارہ والاور کئی تفسیری کردبی لکلی کہ تولی دمرا جارے تانہیر شو تچ خودی طلا پیدا کی اتا کی روح درواج والا اتا ترشنگیو کو اوستر کی دپران اس دی اول تاثری دی اگر آیات تکر دوبره ورطولو به فرشته تلا آدم علیه السلام پوش چه دا خوما که خود تعالی روح روان چلی و ما سر روچت کو زمان دا اول نظر چه لگه دلیو دا عشق دی بیمان و پا دی پیدرو لگه دلیو او پا غیدا دی کلیشی و چه لا اله الا اللہ و محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خودیت اشاره دا چه پا دا پاک ذات و سیلو نیسا رب بی کریم مدی ماف کی اس آدم علیه السلام لسن روچت کو اللهم بحق محمد الا غفرت لي الها دریس و کال میں در تجڑاؤں گا ربی کریم معاف دینا کر آخر مجبوری دا محمد مصطفیٰ پا حق پنچ بریان وی بھی ہدایی سر ورم جن کی لیے کری دی
ويكره أن يقول في دعائه اللهم بحق فلان، لأنه لا حق لأحد على الله. إذا مكروه تهريبي دي سړی په دعا کې وایي چې یا الله د فلاني په حق د فلاني په خاطر الهه ما وبخښه، وي د خود خدای باندې د هیچا حق نشته. موږ جواب ورکړو، حق دوه قسمه دی. علامه شامی رد المختار کې په درېم جیل کې وایي الحق على قسمه، حق په دوه قسمه دی. یو حق وجوبي دی، یو حق تفضلي دی. حق وجوبي د هیڅ یو مخلوق په خالق رب الجلال باندې نشته، په الله باندې د مخلوق د پاره څه واجب نشته او لازم پې نشته. او اما حق تفضلي چې په خپل فضل خدای تعالی د یو بنده حق په ځان ټاکلی، لکه زموږ د ټولو رزق د چا په ذمه دی؟ د خدای تعالی. خدا په هغه واجب نه دی، بلکې هغه په خپل فضل د بنده د رزق ذمه چې ته کړې وه غستې ده. حق تفضلي د مخلوق په خالق شته، او حق وجوبي د خالق په مخلوق شته. حدیث د معاذ په دلیل دی چې معاذ بن جبل رسول الله مبارک پسې په یو سرلی ناست دی، په دې مبارک ورپسې د رحمت دا مخ راګرځي. اتدري یا معاذ ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ اے معاذ، تا ته پته شته چې د خدای ذوالجلال حق بندګانو باندې څه دی، او د بندګانو حق په خدای باندې څه دی؟ معاذ بن جبل په ادب دی، د ادب لهجه کې جواب ورکوي، وی الله ورسوله اعلم. پدی ندی سوال کا جواب خدی و دا خدی رسول خبو دے ما تا بتا نشتا سید البینات پر تہی حق اللہ علی الیمان ای عبودیتو حق دا ربی کریم بندگان و باندے دے کہ تمام بندگان بدا رب کریم عبادت کر پدی عبادت کے بدا رب زل جلال سر اس سو نشری کری او حق دا بندگان و خدی زل جلال باندے دے چی کم بندگان و دا خدی عبادت کری او دې عبادت کې ورسره څوک هم نه شریکړي چې دغه بندګان به دې جنت ته داخلي. حق د بنده په خالق شته، حق د فضلي او حق د خالق په بنده شته. ځکه خو آدم علیه السلام وایي اللهم بحق محمد الا غفرت لي، خدای په هغه حق د فضلي چې تا په خپل فضل د محمد مصطفی حق په خپل ذمه اغستې، د هغه په خاطر نور د نعیس هم نه غواړم بس ما وبخښه. رب کریم ورته وایي اے آدم علیه السلام، واه یا محمد مصطفی پیدا کړی نه دی، هغه دې څنګه وپېژندو؟ آدم علیه السلام ورته وایي چې کله دې زه پیدا کړم ما کې دې روح راواچولو، ما د عرش په ستنو باندې لیکلي شي ولیدل چې لا اله الا الله محمد رسول الله. الهي زه پوه شوم انك لم تزف الا احب الخلق اليك، چې ته نه یو ځای کې د خپل نوم سره الاسمکه د خپل نوم سره، مګر نوم د هغه چا په چې په تمام انسانیت کې تا ته ډېر محبوب دی. الهه چې دا تا ته ډېر محبوب دی او د هغه نوم دې د خپل نوم سره یو ځای لیکلی، بس د ده په خاطر د نور هېڅ نه غواړم او بخښه. رب کریم ورته وایي صدقه یا آدم، داسې ورته نه وایي چې اشرک د شرک دی او کوډاری کولې نه غواړي. وسیلی را تولی نیسی ده خدا مره درک ندیر نزدیم دو رکات نفلو ده دا ایک را نو بارا نن خو خلق ده ترانی و غگی کنا. رب کریم آدم علیه السلام تهی رشتیا دیوی و آدم علیه السلام اینه لحب الخلق ایریا دا محمد عربی صلی اللہ سلم و دی تمام مخلوق کی ما تدا هر چا ندیر محبوب و دیر گران دی. مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نوے ما بتم نوے پیدا کری دا ہر سسمت کی انسان دا پارا پیدا دی، انسان دا آدم علیہ السلام دا پیدا دی. آدم علیہ السلام تا اللہ ہوئی دا رسول اللہ مبارک نوے ما بتم نوے پیدا کری و تا اولا کی دا کہ تمام نعمتنا و شمول دا آدم علیہ السلام و شمول دا انبیاء علیہ السلام و شمول دا نبوت دا انبیاء علیہ السلام چی دا ہر سخت تارا پیدا کری دینا محمد مصطفی پا مخ پیدا کری دا چی دیوی چی تقسیم اون کی زیم پا دی اعتبار دی سبب دا وجود دا کل اشیاء خود تالا دے گر زولے رسولت دا محمد نوے پیدا پیدا کری بخدے نو دا دنیا یو کتاب کی بولی دا پیدا دم علیہ السلام دا بچو خلو کی اختلاف را گئے چی افضل البشر سوگ دی دوڑے لیش یو بیل زمان دا پلان پا
پدې تمام مخلوق کې غوره دی. وګوره فرشتو ورته سجده کړې ده. بعضې ویل چې نه فرشتې غوره دي، خوراک نه کوي، اسکار نه کوي، ګناه نه کوي، ستړی کېږي نه، خوب نه کوي، فرشتې غوره دي. فیصله راغله آدم علیه السلام ته. آدم علیه السلام ورته وایي چې ما ثالث جوړوئ، ما فیصله کوم جوړوئ، زما فیصله منئ. زما فیصله دا ده په تمام انسانیت کې بهترین شخص محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی. ځکه زه چې ربی کریم پیدا کړم، ما اول نظر کې د دنو پاش لیکلی شوی ولیدو. جنت ته درنه کېدم، د جنت په درشل مې د دنو لیکلی شوی ولیدو. چې جنت ته درنه شوم، د جنت د هرې ونې په پاڼې مې د محمد مصطفی د پاک نوم لیکلی شوی ولیدو. د جنت حرامو ته مې وکتل، د هغې په دې ستوریو په دې سینو د محمد مصطفی نامه لیکلی شوی به ولیدل. امانه چې کله لغزه شو واقع شو، درې سوه کاله مې وژړل چې کله رب کریم مغفور د دې پاک ذات د دې پاک نوم په خاطر یې معاف کړی. زما فیصله ده چې په تمام مخلوق کې افضل الناس ترا، د تمام انسانیت غوره هغه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک دی. زما معزز عرض مې دا کول چې دا هر څه تقسیمیږي، چاته څه ملاویږي. عطا کوونکی پیدا کوونکی ذات الله دی، او تقسیمونکی ذات د دغه نعمت د وجود سبب ذات د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک دی. او بیا علی قاری وی ویدل علی هذا حذف المفعول، بی په دې باندې دا خبر دلیل دی. حدیث پاک کی راضی انما انا قاسم والله یعطی، قاسم مفعول غواړي، معمول غواړي. نبی علیہ السلام وی زه تقسیمونکی یم، او یادی نه دې څه تقسیم وی. قاسم معقول غواړي، دا قاسم په یو شي کې عمل کوي. څه تقسیم وی هغې نه دې ذکر کړي. والله یعطی، الله عطا کوونکی، هغې هم نه دې ذکر کړي. او یعطی هغه مفعول غواړي. او د معنی مشهوره قاعده ده، معروفه قاعده ده چې حذف المعمول یؤذن بالعموم، کوم ځای چې حذف د معقول راشي دې کې ایزان وي، دې کې اشعار وي، دې کې اخبار وي. دا تا ته مې اعلان کړی، تا له خبر درکړی چې دا غزي کې عموم دی. هر کله چې عموم راغی، حاصل دا چې هر نعمت، هر خوشحالي چې هر چاته ملاویږي، که علم دی، که غنیمت دی، که هر څیز دی، عطا کوونکی ذات الله دی، او تقسیمونکی ذات محمد مصطفی دی. نبی علیہ السلام یو ځل انصارو ته راغو، ورته ودرېدو، ورته وایي الم اجدکم ضلالا فهداکم الله بی، ایا زه چې راغم تاسو ګمراهان نه وئ، بېدینه نه وئ، زما په دې مخ درته رب کریم هدایت ونه کړو. الم اجدکم متفرقین فألفکم بی، ایا زه چې راغم ستاسو درمیان کې د درې سوه کالو زړه دشمني نه وه، ایا دا یو بل وینو مرګ ته تکې ناس نه وایي. دا چې خدای تعالی یو کوي، یو موټی کوي، دا زما خاطر نو. الم اجدکم عالتا فاغناکم الله بی، ایا زه چې راغم تاسو غریبانان نه وایي، د کونه پرته ناس نه وایي، فقیران نه وایي. دا چې خدای تعالی مالداره کوي، زما په مخې مالداره نه کوي. دا هر څیز چې مېلو دی، که چاته مال مېلو دی، که چاته هدایت مېلو دی، لولا انت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا يا رسول الله تتنبه مبا هدايه دو مندلي نبم صدقي كدري نبم دا مزونة كول مبتك ايمان ملالي مبتك قرآن ملالي مبتك دا اخبن زان ملالي مبتك دا جمع ورز ملالي مبتك دا ورقور بيو دا لو اختار ورز ملالي مبتك ورز عرفي ملالي مبتك شمال قدر مبتکا هر یو سیز ملو دے دا محمد مصطفیٰ پا مخ مبتا هر یو سیز ملو شوئے دا علم ظاہری دیو کدا علم باطنی دی کدا کم کی فیر تاسو کا سالکان و باندی اولی دو دا دی تقسیم اون کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دی بازی بی دینان با دیتا گڑا ہوئی سو با دیتا راکس ہوئی سو با دیتا ڈانس ہوئی سو با دیتا ظلم ہوئی گئی خدا اب حالت دی کدا غرزیانو تا مو وایو چې دې خوراش مونږ سره کینې دا
دا حال دا منتا دا چغا دا جاموش نول دا دا تمام دا سلط و دور کی خواهی دا مشهور مشهور اولی اکرام دا بی دور کی در تخواهی ترمیزی روالا زورارا ابن وفای سوالی دے دا قرآن کریم تا یو آیت اولی دو سراغفا نمانزه کی جزب رازی دا خلین چلی خیجی او دا غد جمعات نا جنازه اوزی وفات کی گی مبارک دا یا سری یو منصور چبا والا را پریوتو او تا دی دستن سپور ویرکار کی راشه تیمیدی شریف راوالا چی دا در تا پکیو خی دا چی مشکات شریف کی دوز آیا دا حدیث موجود دی چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممانزه داود ریدو من جو فیه عزیز کا عزیز المرجل وفی روایت اخرى من جو فیه لجو فیه عزیز کا عزیز الروحا فمانزکی و تسید القینا تسیدی مبارکی نتجڑا یو شور را خطو دا سی شور لگا کٹوے چی اور باندی پرتی او خودکی یو یو دوب آواز تروزی لجڑا یو صحبت رسول اللہ مبارک تسیدینا را خطو دا دا عشق کرد دا مولا تسیدینا کلرون نواتو دا دا جڑا آواز چی گوری دا با دا دی مشایخ و دربار کی گوری دا با دا دی پیران مبارکانو دا سینی و دا خلی مبارکی لنوری دا بولا سڑی دا منکر سڑی سنگو دا او خیلی عزیز دی مصطفی دا سینی نا دا روچتی دو لکا جرم دا جتابی دیو لکم درزا دی شروع بی دا سینی نا فتسی آواز دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مانزر کی راوات دا دی مولیانو دا سینی نا تاسی دا درزا دی آواز ہو رید دا لطایف چه خوزهی دا درس درس چه کئی دا توجو چه کئی دا آواز با دا دی اولیو دا سینی نا آورید عزم دا بولو دا چه دا ابراهیم علیہ السلام بارک رازی این دا ابراهیم لأواه الحلیم اواح سور لس ترجمی لی تفسیر مظهری سور لسوان ترجمی زکر گری دی یو ترجمه و کدا زکر کئی کان کسیر تا اوه ابراهیم علیہ السلام دیر آہ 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 کون کیو او سبوئی کہ دا جماعت کے آہ آہ کئی بھی دے کہ سڑیتوک نشتا سڑیتوک تا کی نشتا جماعت کی نخلیت عبادت پٹیم کی آہ آہ کون قرآن کریم دے دا لح کلام دے دا کو ابراہیم علیہ السلام کون امام غزالی سے ہوئی وکانا ابراہیم خلیل الرحمن اذا قام الی الصلاۃ يسمع وجيب قلبه في بلين ابراهيم عليه السلام بجمان زد تهود ريدو دا غد سرد تر دا چغي دا آه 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 دا چغي دا بخلق دوبی لدوری اولی دیو او تبه جدا چغي سو کوئی دیگی سری توف نشتا گواهی قبول ندا او دا فلانیان دی فاسق دا چغي ابنیاء مسلم والی دی اخی احیاء علم الدین روالا دا امام اوی چی کلا با داود علیہ السلام تا زبور تلاوت تا کین است پا لختو کی و سمندرون کی ولو کی دا روان اوبو دا با داود علیہ السلام تا زبور تلاوت تا شفاف شعو بدری دی مارغان برابر اگی با داود علیہ السلام تی دا زبور تلاوت تا وقت نیولیو دا زنگل نبس مریان راگر اگی با داود علیہ السلام تی دا زبور تلاوت تا وقت نیولیو بیٹی کرتا بنا سوا چی دا مبارک تا زبور دا دا مجلس نبا دو سوا و دری سوا و سلور سوا جنازی موچه دیشو دا سوا دا سی شیع نده چه گیره دا یوازی دی سیفیانو یا یوازی دی پیران مبارکانو شروع کرده او یا موریدانو تا پیسی و قیفی مزان جذب راوالا علی کرم الله و جا فرمائی جذبت و من جذبات الحق توازی عمل سخاله ای دا یو جذبت پا دی مدسوب راشی دا خودی طلاع دا یر اپریوزی دا خلین چلی و خیجی ویدا دا تمام انسانان و دا پیریان و نفلی بادت یو طرف تا ویدا یو جذبت منزوب دا بل طرف تا ویدا دا ای برا برا حدیث پاک کی رازی ازک شعر رجل دل عبد من خشیت اللہ تناصر انہ زنوبه کما تناصر ورقت الشجری الورقت من الشجری او کما قال مفهوم دا حدیث دا دے چکر دے یو بند سرمت دا رب بی کریم دا یری او رپی گی سرمت دا اڈو کی دا خوزی دونا بغیر نشی رپی دے ذکر دا حال مراد دی محل کسو کوئی ذکر دا سرمت دی اندامون مراد دی و
وی سرمند سر نواله د خپې د غټې ګوتې پورې په تمام بدن باندې خدای تعالی چړو کړې ده، ته خو لږ د سرمند خوځن څنګه خوځې؟ دا خو مجاز مرسل دی. کله چې یو بنده د رب کریم ته یعنې وخوځېږي، امدا پرې راشي، اشعار پرې راشي. نبی علیه السلام فرمایي دا ګناهونه دي داسې تلیږي لکه خزان کې چې هوا راشي، د ونې نسیم نه دا پاڼې دا پتې تلیږي دوړېږي. علي صاحب وایي وي د نبي علیه السلام صحابو به د سهار لمانځه نه پس وي داسې ذکر کولو وي سیکه چې هوا راشي او د چینار او د سفیدې او د لاچي دا سر کله ښي طرف ته ګوم کي او کله کس طرف ته ګوم کي، وي صحابه کرام به د خدای پاک د ذکر سره داسې خوځېدل. دا د قبولیان نه یادوي چې د خدای ذکر سره وخوځېږي، وي ګوره ګړي، وي ګوره جومات کې منډې وي، ګوره جومات کې ګډاګانې کوي. جواب ورته راغی لن ترانی مانشی کتے، هرگز ته مانشی لیدې، ولکن انظر الی الجبل، دې غر ته وګوره. صفات فعلیو نه د سلې د سوري مقدار کې تجلی ورته کوم، تجلی عبارت دی د ظهور د شینه په مرتبه ثانیه ثالثه کې، لکه نور ته شیشو نیسي، نور راځي شیشو کې خپل هغه جله ښکاره کړي، دې شیشې ته بله شیشو نیسي، هغه دویمه شیشه دیوال ته دې نیولي، دې ته د نور تجلا وایي. رب کریم ورته وایي هر ته د صفات الفعلیه نه تجلی کو. فإن استقر مكانه فسوف تراني، كدا غر بخبل زيتيك فاتشو دير زرد جمابة أبوري. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، شرب بكريم غر تتجلو كغر ميدو ميدو زرزرو ويزرز شو ودى موسى عليه السلام دخلين الجنه خاتيو نسكور أخريبا. زيارت فرز دي بيوش الشو جزب براغلو جوبی پورست نجذب تلے ہو اس بس میں چی نعوذ باللہ من ہاں ظالم شیطان و بانی مسلط چھو اس بس میں دا حال پاکیا نے مسلام را گلے تاچی دا بخاری پر روایت کی غاری حرات تا دا اول لوہ پتا مبارک نازلی گی او فرشتہ ورطا دا زمرو دشنا کپڑا نیسی او اگر کی دا سور علق دا ربی پانچ آیتون لکلی شوی ورطا وی اول اللہ ادی ورطا ما آنا بی قائم ابي اسان تر دختي توجه اتحادي ور تکي د پاره د مناسبت د پیدا کیدو یو سن زور ور کوي، بیا ور کوي، په درېم سن زور ور کوي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم شروع کیږي اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. او چې کور ته راځي روانه احیاء المدین روانه ترجف فؤاده سینی دا وحی دا سی خوزیگی دا دا مولا نخوزیگی دا دا پیرا نخوزیگی او بی بی توی زب بیلونی زب بیلونی کپل کی بی اون غارا افرشتی در اتزور راکو او یری دم چی وفات نشم اگر توی کلا ما یوزیک اللہ ابدا انك لتحبل الكلا وتقرئ الضيف وتعين على نوائب الحق. تا به خدای تعالی کلم نه رسوا کړې، یا رسول الله ته خو د کونډو مسکینانو سره د هغوی بوجونه اوچتې، ته خو د خلکو سره مدد کې، یا رسول الله ته خو د دې کسانو ځای در پانې، تا به رب کریم نه ضایع کوي. دا د منکرینو ته وی چې دی وی دا پیران ولې خوځئ، دا چې محمد مصطفی د غاره حرا نه راغی او د سینې دا غونې خوځېدې، دا ولې خوځېدې؟ دا څه شی و؟ ستا ولې دا خوځېږي؟ ته خو یې زه د هغه وارث یم، دا هغه خوځېږي، استا نه خوځېږي، دا ولې؟ په تا باندې څه بلا شوې ده؟ قرآن کریم کې رب کریم انسان نه ګیره کوي. وإن من الحجارة لما يشقق فيخرج منه الماء، كانوا كي بازي كاني ناسيدي أغا أوش بدارين أبروزي. وإن منها لما يهبط من خشية الله، بازي كاني ناسيدي خام خارا الغري دا الله دا يري كأبوتي وزي أو كدا غرد سوكي نرغري. الله وي زمان دا يري نرغري بيانو تكالنا وركري. الله وي كان زمان دا يري أغنى أبوزي
انسان استاد استر کے نئے قطرہ زمان دیر اللہ نے داوئے کانی زمان دیر اللہ رڑی و تو زمان دیر اللہ نگر رڑی دیر اللہ اور چی بل انسان زمان دیر اللہ رڑی تور پس خان دی ویدہ گڑا گانی و لیکسو نکی شرم پکار دی افسوس پکار دی دا بازی وڈیو گانی دی خلق و شد دی ان کی رینو خان افغانستان بازی امارت طالبان دا غی اترم بکت لیلی چا غی سوی وزا اترم اچولی تاوی گیر تاوی اگی مجاہی بھی متبسیوی چا اسلام دفاع اگی جنگی اگی بانی بس فتوہ لگی لدی خل وڈیو گانی دا چوگی بکت لی چا برگی جنگی دو برگ افراد اکڑی چا کپڑی دا سپین و تون جنگون جوڑی کڑی برگی کپڑی اچولی روڑ دا پاسا دا گیو سر تاوی کی پڑی گی پلتیو تلگی دلی اگا حرام نی وکر ناک سرا دا اللہ دا ذکر سرا دا پڑی باتی او سر دی روح وزول گیوی دا گڑا گانی دی شرم پکار دی شرم اشرف السوانی دا اشرف علی تانیوی کتاب دی دا تا پچوڑ کی رکلے شوی دی راشا چی در تیو خیم پا در علوم دیوبادی کی جمسا و دستار بندی و او تانیوی سے پاگی کی بیان کئی او دا بیان پا دوران کی بھی او سڑی جذب شو وجد پیرا دی وی کورسی و بیزون اخوا دی خوالا دی وی دا سی جذب ہو چی پا تانیوی سے بھی تقریر خراب کو او بھی تقریرم اگا بند کو محفل ختم شو وی پا دیوبان پا دوانسا کی دننا وی پا خلق و بدا سی جذب رات لو اگی تا بسوی شیطان پا کدن نشو شیطان پا کی نسو تا نبی با نسو بنا شوی وچا اگر تاوی جدا دبا نسو شیمی دی عرض می در کول معززو پا دی دو برا دلائی زمو سلدی سبحون رحمت اللہ علیہ وجہ کلا جذب شو کپڑی وی پزان باندی وشلولی زمانی بولیا بر پسران ور تاوی چی تا اسراف کی آویل اندین دیکھڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کردی دا ان منعوها دا منعی کچانا بسوال نیس کچا دینا سب اختما نکی بینا کچا دینا سوال کولو اگر نبال نبا نکی ورکیبا وان اداعت المال وان قیل وقال و اداعت المال دا سی قیل وقالنا او دا مال نزای کولونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کردی دا او تا سبان زای کوئی پیران یا کپریش لوئی اگر اپاسی دو جذب شو او کپڑی پزان مشلولی او رتوئی شطبت جیبی اردت قلبی لوکان جیبی لوکان قلبی مکان جیبی کان بشکی مستحق کی امام و مظاہر اگریوانو شلولی دولیانو او ازمان دا خدی پزان کسنی لاس مڈتا چولیو دا زرمی دا خدی بینا کشلولو و لاس دا بگریوان را و دیکی زمان سکوناو وی که دا زرمی دا گریوان پزیوی حق دا بول چی دا خدی بینا کی بیدیش چولیو یا خو گریوان پیراست دارا بولیانو چی داو کتن بی خویل که دا سی پیران دیو دی سرون خوزی دا خدا سی عالف نی جی دا سی کلیماتی بی چی بدی زمان کا باباگانم نپویی طول تو تختید بایزید مستعبیس سے پاکی جذب شو احمد رضا خان بری نویس سے پاکل فتاوہ کی لکلی دی دخلین میں چلی خطی سبحانی و اعظم شانی اللہ فی جیلی لوائی ارفع من لوائی محمد دا الفاظ بیوی بریدان وردویل قرمانت جی کل جذب شی دخلین دیس الفاظو زیا تو کفری دی کلوی زما جندد نبی اسلام جندی نوچتا دا او کلوی سمر لوی شان لرا مال لرا پاکی دا دا خود خدای خبری دیگی او کلوی خدای زمان جیب و گریوان که دی نا تسوی او مبارک ارتوی بی خواب زدا سے خبری کو وی او می بیا او زمان مرگ روا دی وی جی کال جذب شو او دا خبری می شروع کی وی تاسو تی اجازت دی بس ما قتل کئی اگی ارتوی بی خواب بازی کم اقل موریدان چا خخت را غستی وی چا کوتک را غستی وی چا چڑی را مولی وی و جی دے جذب شو جماعت کی تو شو وی سبحانی ما آزم شانی و جی چاہ دے پسر والو پوزار لے سر مات کردی و پوزار پوی اپنے چو سر پی ماتو یو طرف تکلو تو جی چاہ دے پخپا والو پل اخپے ماتو یو سر تکلو دے و جاڑی اپنے لبیگی دیگی چاہ من حالت ختم شو پل یوات تپرون دے جاڑی ولت تپرون دے سر مات دے یا چاہ لاس مات دے دے و توی دا والی وی نپوی گو مجھے تم والی ہم بلگی دو ای بیام نپوی گا انسان اگا بیام سم پوی نشوی او سم نپوی گا او سم در توی بی زد طریقت والا آیا فلانی استانی سر تعلق لرم زد قدری
نلخو الشيخ عبد الحسن كتاب اخبار الاخيار وجدك الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله عليه لتربان بدا جزبيان وجنازي وديك نبوتي تسنى قادري تابعني هو كان جزبران بلد قادريان هو جزبيكي چشتیان هو جزبيكي نقشبندیان هو جزبيكي سفروردیان هو جزبيكي تابعني ولي جزبان العزيز زمان معززو دا دومره یو اوږده موضوع ده چې په دې زموږ استاد صاحب پنځلس شپاړس ګنټې حوالې ورته لیل ویلي که موږ په دې کتابونه پیشو حوالې وایو دا ختمیږي نه خو دا صرف یوسوس فی صدور الناس د خلکو زینو کې وسوسه واچوي او دا د خدای د دوستانو دشمنیت یې ملا تړلې یو کال مخکې به د سیفیانو جلسو ته هم راتله په شنید به ورسره ناست وو خو چې پرون سیفیانو وشرمول نو اوس به سیفیانو پسې مونځ نه کېږي او ګواهي قبوله نه ده او دغسې او دغسې او غرور او کبر یې علامات کړو ځان دې شیخ ویلې او موږ واپس راکوز کړو چې شیخ نه یې مړه چڼې چڼې نه محسوس به وي سیفیانو پسې مونځ نه کېږي ځکه چې هغوی مشرمولو باندې وشرمولو عرض مې دا کولو دا څه دراغستي دي دا مسلې حقي دي کې یو دغې خلکو ته زموږ په دې مسلې یو ځل بیا چیلنج دی خو داسې ځي کې یو مناظره کړو چې هلته او باتروم باتروم نه وي ښه دی بیا زر باتروم کې پټ شي مناظره به کوو خو داسې ځي کې به کوو چې هغه ځي کې باتروم به نه وي هسې نه چې بیا ورته نه شي نو په دې مسله هم ورته تیاري یو مسله نه شي چې دا ګډا دی او ګډا ډانس دی او ګډا ناروا کار دی او ګډا دا یو جایز کار دی راشه چې د کوخه تصیر دور رشید دیکھتی کہ رشید احمد بن گوید سے با جمعہ تراغے موریدان بیانی فرش فرش تزان را بغولو با زنگڑی بیانولی گریوانو دا بیسیری کرو ولیدان و بیشیطانان دن نشید دیتو آئے کہ رشید پس دا چند پاس کیلے او بیادا جذبی پزان را بولی دا دیتو آئے کہ تا نویس سے تو آئے کہ رشید ویدا معذور دی ویدا پس دا چند پاس کیلے او بیادا وقتا نا تو آئے چند پیرش یہ مزر دا اقلی خبری کرو ارتے کی نو ادرتے کی نو دا بس دا چند پاس الاسطاب دے فاسقان کی دا خدے دوستان دے خدے پکور کے بخدے یادے دا غدا بس کے لئے دوری دے کردے دے کسید دا بس چند بار پار یادے بہر حال زمان معزد ہو دا یسو خبری میں دا اللہ دا ازاد پار استاس و خدمت کی عرض کی دا شاہ سے مبارک دا من برکات و ہم دا دته مبارک دا امر چې په دې وجه باندې موضوع کلمات وای اگر چې دا موضوع زما نه و خو د دې پر په ځای په دې سو کلمات می درته وای محترم یا رسول الله بطور استغاثه کې ساه ان دا مطلب دی چې یو سړی دا وای چې یا رسول الله مدد دا وی سین دی جایز دی وی قران کریم کې شپږ مصیفاره کې سوره مائده کې پښ پرایت کې الله فرمایي انما ولیکم الله ورسوله استاسو مددگار زمین و رسول اللہ مبارک ہم استاسو مددگار دا مانا عبداللہ بن عباس سے کڑی امام رضی کڑی تفسیر خازن کے ذکر دا انما ناصرکم الله ورسوله استاسو مددگار خودی ہوئی زمین و رسول اللہ مبارک ہم دے تو چھو خودی مددگار شو خلق مددگار دا سو یا اللہ مدد اور چھو اللہ و رسول اللہ مبارک ہم استاسو مددگار دے نو اتا بیش یا رسول اللہ مدد قرآن نو معلومه ده چې دا ویل شي په بهانه کې جایز کار نرمو دی وایي فرض نماز کے بعد ذکر طول کے سر کے سائے دا فرض مانځل پس ذکر اوږد ذکر سیکھ دی فرض دو قسمه دي یو هغه فرض دی چې هغې نه بعد سنت دي لکه مسخین ماخام مسخوطه دا دغه فرض چې ادا کړي ذکر نشته لا اله الا الله صرف دومره کینه اللهم انت السلام ومنك السلام تبارکت و تعالیت یا الجلال و الاکرام پس سنت ہوگا سنت دی جنی کڑی فرض دینا کس دی سنت مکملات متممات دفرائی جنی سنت دی اوکو بیا ذکر کوا سمر دی جی خوخی کوا خدیر کا شیطانان پی تخت ہو نو کم فرض و نباد تی سنتی اللہم انت السلام نبر زیاد نکی بس اللہم انت السلام و ارے پاس سنت کوا ذکر دا سنت و نباد کوا دعا گانی دا غی نباد کوا سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر دا سنت و نباد دعائے یو اغا فرض دی چی اغی نباد سنت نشتا لگا سحر و فازیگر دا غی نباد تی سمر ذکر دی خوخی سحر نشروع کتا مصبخی مانزر پوری کوئی اس خبر پکی نشتا مازیگر مانزر نباد شروع کتا مخام کوئی اس خبر پکی نشتا دا غی فرق بگوئی خواب او نمبر تی لوگ ہمار
شریف کو مروجہ کہتے ہیں وی خلق زمان دی میلاد شریف تا مروجہ ہوئی چی داری واجی دی تم مرتبہ استاسو دا تبلیغ مروجہ دی استاسو دا منزون مروجہ دی استاسو دا وردون مروجہ دی استاسو دا پروگرامون دا ستاروندیان مروجہ دی استاسو دا جرسون مروجہ دی و استاسو حجون مروجہ دی اگا بورس چی سنگا دا شریعت کتابون لکلے دی دی اغلوی مولا مغسی من دی شکول دی واجی موسکے دی خبوت او گورا یا شام تنی ولی بلی یا من تنی ولی یا پیسے وقت خیجو لی بلی دا خبول اندی کردی دا من سب دا سکر دا لاز دا خودو چل و تنو رزی و دیوی میلاد مارا واجی دی استاد من زن مارا واجی دی دا بورس چل دا دی صوفیون آیات کہا دی یا ادنا آموری پیر فقیر والا کس اگا چی روز تاود دیگی دا اگا مرزو خشو قضو تا گورا او دا دا بی دینان اگا لوش شیخ الحدیث و گورا کل بزان گری و کل میں برد تا بگوری و کل میں حرام تا بگوری دا مرز چل نو ورزی و رواجی مرز کئی او تا تاوی ستا دا بیلات مورا وجه دا ستا مرزو نو مورا وجه دا تبلیم دا چنی مورا وجه دا دا من پا دی تاروکی و زل دی مبارکان پا کلی کی پہل اسقاط بانی ما مناظرہ وقت ناوی مولیان امیر چلوی ہیل اسقاط مخلوق دا مراوجہ دا رواجی ہیل اسقاط نمانو نماور تاوید سعید رفوت لیکل را بھی چی ہیل اسقاط مانو مراوجہ ہیل اسقاط نمانو دستخطو کی بس خبر ختم ہو وسم در تاوید ما جمعو تبلیغ مانو استاسو دا مراوجہ تبلیغ نمانو پا دوار خبرو با دستخط کو پس بیالا سونا دا سیگڑی بینا دا خونا تبلیغ مسئلہ خونا نمال غلبیر بچیاں ہوں کہ دا دوست مجھے اتکاری اخفل سوری اسوری مراوجہ تبلیغ کے مراوجہ درسون کے مراوجہ کشتون کے چولنڈے دے لگولے دا تم زیرہ بریدہ رواجی نہیں پا دی آیت و حدیث را کرے رسول اللہ مبارک تبلیغ دا اسے ڈانچہ وجدہ دیکھے مجھے تا تاوی مراوجہ تبلیغ بیلات دینا مانا لطا ورطاوی دا مراوجہ تبلیغ دینا مانا دا نشتہ دا تم زیرہ بریدہ دا دری سوالاتو کدور بیو در تناستے ہوائی آتا شاوز سنت چی زوگ نکی ہو کشمیری لیکلی دی چی چا دا سنت و ترک عدت و گرزو لیو گناہگار خلق دی خدا مشہور دو دا ملیان ہم دیتا زور رول کئی چی سنت و ترک کسی گناہ نشتا و نشتا اگر گناہ نشتا جی کر دا عذر دا وجو یو رس دو رس دن پاتیش کہ عدت دی جو کڑی نبی اصف گناہگار دی نبی علیہ السلام فرمائی مر رغبان سنتی فلی سبیل دی در اقبت پس رکی کلمہ دا عام چرا شمانت نا اعراض دا سوکی زمان دا سنت نا اعراض کی زمان بتی دے دے ما سر تعلق نشت دے پل حدیث کی رازی شفق کسان دی شفق لعنتهم ستتن لعنتهم و لعنهم اللہ و کل نبی مجابور الزیل فی کتاب اللہ والمكذب بقدر الله والمتسلط على الجبروت والمستهل لعترتي او خيرك هو الطالب لسنتي جسوم زما سنت تركي زم بلانتين وزما خدين بلانتين او هر نبي مستجاب الدعوات دي او دي سنت بس نبي بسري پٹھے نہ بسري او سفر کی سنت نہ گئی لو پدي خدين بلانتو يو دخدي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلانتو عبد الله بن عباس سے فرق ہوتا ویدا لو ترکتم سنت نبی کم لطولتم کتاسو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت توی بودا گمراہ باشی دا سنت دا دا پردہ حق دے فرض دا خودی حق دے او پختان سوی خودی خود حق بخی خود بردہ حق نبخی او بیا بندگانو که دا غلوی بندہ دا محمد مصطفی حق چی ہوئی نبیا دا خودی نبخی رانیسی بدی خان او تاسی عوام ہم دیر سادگانی چی چرتا اخبار کیوں گوئی یرا فلانی سے کیا وہ امام آگا دیرش کالا امامت کڑے اور چپا دیو لگے دا غنہ سنت ہو اسے کافر ملو سنت وہ سنت دے پاتی شیو کنا آگا خبر اتا سو تدیر رفت اخکاری گی چھو نا سنت امام دے اور چھو نا سنت بے پڑکی در تولا دے دس را بستا دے نا سنت فسے کی وہ نا سنت بانے وے او خو نا سنت امامت ورکول خدا غلان سنت نو دا دور سنت نشتا نور خدا ہمنا سنتا دے غمنا سنتا دے نا سنتا بدوا دے ونا سنتا بلیانا پسی منزونا موقع ہوئی خواہ سنت والا گورے بس اتا پوسی کولی شہدان روحا نار حیدر بس نار حیدر خدا سے دیجی جائز تھا مجھے کل ردی سرا یا رسول اللہ او دا صدیق اکبر سیب نارا او دا عمر سیب نارا دا اولی کی دا اینا پس کنار حیدری نارا اولی کی نبیہ خیر دے
او کنه ده دری ناری ورزره نو یواز ده ناری هی دری ناری ناره دهی ده ده شیعگان مجلس کلی یو ده ده شعار دهی او کم مصطحب شی چه ده حلیباتی ده شعار و گرزیگی ده غی ترک واجیبی ده ده ناره یواز می خلقی چه ده ناره دهی ده شیعگان و علامه ده ده دی پری خودل ده واجیب دی ده ندی نکول پکا او کنه ده ناری ورزره نداره هیدری ریسی من در سر قربان در سوک در لویزوان و در پیر بابا و در سیم و بارم و در نور اولیو ناری لگه یا نم جریز دی و در شعار صرف در ناره لگول در شیعگان و شعار دی بس نوری برسرون لگو بیا دامو لگو او چی در نور صحابون نلگی او در درانی ویلی در بود شیعگان و کار دی دی نظام ساته دی بولیام شوی بس دیگه وما علیه الا البلاغ المبین واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.